بی حیا حکمرانان دا بی حسه حکمرانان تو د زمون په سر د کېناستو د اقتدار کولو هېڅ حق زه نه ورکوم. دا نمونه زموږ نمایندګان دي چې د شپې په یمني هسټلو کې امپیا هسټلو کې شرابونه څښي جنکۍ ګڼي د عمل په سطح کې. ما د ګوړې چینونه نامه لیدل وه خو د دې کروڑپتي د حکمرانانو په دور کې ما پش چانسونه دي انسان د خپل بچي قیمت لګول دی نو د شرم پکار دی. زموږ حکمرانان دا د کعبې طوافونه نه کوي دا د پینټاګون طوافونه کوي ځکه دا پاکستان تباه او برباد دی. او نن تاسو څه وایئ چې زموږ صدر علي بلوي دی او څه وایئ چې زموږ وزیر اعظم شهباز شریف دی آئینه زموږ صدر دی او ډېر زموږ وزیر اعظم دی. خو زما دا بدبخته امپیاګان د 2018 چې کم کسان په صوبایي اسمبلۍ کې ناست وو دا د ملکنډ ډیویژن د قام غله دي. دی بی حسن علایقه امپر امپیاګانو په پاټا کې پرخ نه دی کړی. اصلاحات دې په پاټا کې کول او جداګانې حیثیت ته الله دې تباه او برباد کا په کور د خدای پاک قهر نازل کا چې تا دا کم مشکلات مونږ ته راپېښ کړو کله په تخت ناستې او کله د تختون نه ملایږي. دا ستاسو د ملاکنډ ډیویژن د قوم سره ظلم کړی دی ځکه نن تاسو د چوپایېدو ځای نه ملایږي. تاسو ته پته ده چې ټیکس په ما ولې راغلی دا خو د سپیک د سکور کېدو دپاره قبایل رات کول او کله چې د قبایلو د رات کېدو دپاره پاټا کې اصلاحات کېدو چې خیبر ایجنسي او کوهما وزیرستان وانا دا یې رات کوو چاینا وی چې سپیک محفوظ نه دی موږ ټرایبل ایریا ته نشو تللی. خو زما دا بدبخته امپیاګان د 2018 چې کم کسان په صوبایي اسمبلۍ کې ناست وو دا د ملکنډ ډیویژن د قام غله دي. دی بی حسن علایقه امپر امپیاګانو په پاټا کې پرخ نه دی کړی. اصلاحات دې په پاټا کې کول او جداګانې حیثیت دې د پاټا د ملاکنډ ډیویژن ختم کو. ته دونه بیوقوف او احمق وې تا دا نه کتو چې دا پاټا څه شي ته وایي. پاټا وایي چې د کم د مرکزي حکومت د فیډرل حکومت د لاندې او پاټا وایي چې د پراوینشل ګورنمنټ د لاندې ماتحت علاقې هغه ملاکنډ ډیویژن دی. خلک خبره کوي وایي تندر په تالاش ولوېد او خرۍ د رامورې وړو. اصلاحات دې په پاټا کې کول او جداګانې حیثیت ته الله دې تباه او برباد کا په کور د خدای پاک قهر نازل کا چې تا دا کم مشکلات مونږ ته راپېښ کړو. او په اسمبلۍ کې په میاشتو اسمبلۍ نه ولیدلې خو چې کله دا بیل پاس کېدو ټول پکې حاضرو بوټان یې پالش کړي او ټوپۍ یې هم سپینې په سر کړې ورانو ملاکنډ ډیویژن جداګانې حیثیت یې تباه او برباد کو. زه د دونه دا تپوس کوم چې تاسو به په کومو سترګو راځئ دې قوم ته به ودرېږئ چې موږ له ووټ راکړه. دا په چترو د ویشتو قابل دي او ما ټیک ټاک دا راغوښتي دی په دې پریس کلب کې مو ورته ویلي زما دا مشران ګواه دي چې په ارټیکل کې ترمیم وکړئ خو ارټیکل نه ختموه الله تباه او برباد که څنګه چې تباه یې سوړو کې پټېږئ پته ونه لګي. غارو معلوم نه دی چې په کوم غار کې ناسې د الله د قهر نه ویرېږئ کله په تخت ناسې او کله د تختون نه ملایږي. دا ستاسو د ملاکنډ ډیویژن د قوم سره ظلم کړی دی ځکه نن تاسو د چوپایېدو ځای نه ملایږي. او زه به د وایټ پیپر په شکل کې هغه ممبران باینیم خم چا چې د ملاکنډ ډیویژن د قام سره دا ظلم او بېانصافي کړې ده چې کله تاسو وایئ وجنګېږم د دې پی بي آر سره د دې حکومت پاکستان سره وجنګېږم او که تاسو راته تپوس کوئ او چې جنګېږم تاسو خو به رانه تختئ نه که نه بیا به په شا زور نه کوئ. نو دا خندیاني در کوم چې تاسو زما په خوا کې ولاړ یئ او دا درانه او نران ملګري دا زما سره زه بیا دا خبره کوم چې د چا پلار هم په ملکنډ ډیویژن کې ټیکس نشي تاسو کولی. په 400 روپۍ د وړو تروړه لګېدل ده په 900 روپۍ دړۍ
د پاکستان په تاریخ کې چې تنو شي په 900 روپۍ د وړو دړۍ لګېدله زه بیا کوم ځای نه ټیکس درکړم بیا لکه الله دې تباه او برباد کړه ستاسو په حکومت کې خلک په بچو په خېټو باندې نرخونه لګوي ما د بوټانو نرخنامه لیدل وه ما د ګوړې چینو نرخنامه لیدل وه خو د دې کرب بدیانه د حکمرانانو په دور کې ما پس چانسونه دي انسان د خپل بچي قیمت لګول دی نو له شرم پکار دی دا بې حیا حکمرانان دا بې حسه حکمرانان تو د زمون په سر د کېناستو د اقتدار کولو هېڅ حق زه نه ورکوم زه تاسو ته پته یا به نه پته 3 لکه کسان 10 لاک کسان په 3 میاشتو کې د اسلامي جمهوریت پاکستان نه بهر وتي دي نوکرۍ او ملازمت ته د حکمرانانو له شرم پکار دی او که نه او ډېر په دې 3 لکو کسانو کې په 10 لکه کسانو کې په 3 میاشتو کې چې کتلې نیم بلمه پهغې کې نوجوانان تعلیم یافته دي یو نوجوان باندې خپل والدین 14 کاله سبقونه وویل هغه باندې خپل وسایل صرف کړي د هغه نه څه امید دي تمنا یې او هغه اخر لاړ شي د پولیس په نوکرۍ کې بدل شي د شرم خبره ده او که نه ده او د دې شرم خبرې باوجود دا بې شرمه حکمرانان بیا هم دا سوچ کوي چې په ملاوټ ډویژن کې ټیکس ولګوي زه دا خبره نن د دې سټیټ په وساطت سره دې حکمرانانو ته ښکاره کوم چې د ملاکنډ ډویژن تاجران خو څه کوي د ملاکنډ ډویژن نوجوانان څه کوي سیول سوسایټي څه کوي خو زموږ خویندې میندې هم ټیکسونه نه مني په کورونو کې دا خبره کېږي چې خویندې میندې زموږ ټیکسونه نه مني نو زه هېچاله دا اختیار نور کوم چې راشي زما ګله شمارې چې دا دونه بزنس دې کړی دی دونه ټیکس په لګوي لهذا زه دا خبره کوم چې زما په معدنیاتو زما په وسایلو زما په زمرو دکان زما په ځنګلاتو زما په اوبو ماته اختیار حاصل نه دی نو زه هېڅ چاته د ټیکس ورکولو دا خبره نشم کولی زه ټیکس نه منم او د ټیکس په بھرپور مخالفت کوم او دې اختیار کوم مشتو کوي چې که تاسو کله هم ملکنډ ډویژن ته راځئ د اختیار ګماشتو نو بیا په حق ورځ باندې خپل کور کې حق حساب وکړئ چې تاسو په چا پوري دي او که په تاسو چا راپوري او موږ به په خپلو کورونو کې حساب کتاب هم کم کفنونه هم والو خو په دې ملک کې به ټیکس نه ورکوو بدنامي کېږي په دې ملک کې او د دې نوم دی اسلامي جمهوریت پاکستان زه نشم ویلی د اسلامي جمهوریت پاکستان نه په دې کې اسلام شته نه په دې کې جمهوریت شته او نه په دې کې پاکستانیت پاکوالی شته د داسې بدقسمته ملک چې په هغې کې ونې لږې هم اور ورته عمر ایسته کېږي دا قوم به څه ترقي وکړي دا کرپ بددیانته حکمرانان د دونه د دې خیر توقع مه کوئ دا دې سمو ته لاړ شي دا اول د دې ځای سوچ کوي بیا د خپلې پارټۍ او د سیاست سوچ کوي د قام دپاره تاسو وګورئ او یا 15 کاله اوسو چا په دې سملو کې د قام د مسایلو دپاره د قام د حقوقو دپاره اواز پورته کړی هېڅوک نه پورته نن دې وخت ته موږ رارسېدلي یو چې زموږ منتخب کسان د کلاسپور ملازمت په 15 لکه روپۍ خرڅوي او که نه خرڅوي وایه راته نو چې یو منتخب امتیې کلاسپور په 15 لکه خرڅوي نو د دې مطلب دا شو چې 17 ګریډ به په 19 لکه روپۍ خرڅوي او دا ټیک خرڅوي دا تاسو ټولو ته پته ووایه خرڅوي او که نه خرڅوي نو د شیم سیمناري ولګوئ دې خلکو لپاره چې الله پاک دې پاکستاني قوم خپل رحم وکړي دا کرب بدیانه ده دا حکمرانان خو په دې خلکو باندې د ترس نه راځي د دې غریبانو دا چیخ و پکار واوري الله پاک خپل رحم وکړي او څوک چې د دې قوم سره ظلم کوي الله داسې قهر پې نازل کړي څنګه چې دې پې نازل کړی د افغانستان وزیر اعظم وزیران د محنتکش مناسب تنخواګان یعنې دا کرب بدیانته حکمرانان دوی چې کم پروتوکول یې کوي په دوی چې کومې خرچې کېږي دوی د خپلې خرچې ختم شي پاکستان به بچی به د 2.5 لکه روپۍ د قرضې نه خلاص شي ما ته پته ده چې په ایمنۍ هسټل کې د شپې څه کېږي ما ته پته ده چې MPA هسټلو کې کم چلونه کېږي زه د دې معاشرې سړی یم
د الله د قهر انتظار کوئ چې دا نمونه زموږ نمایندګانې چې د شپې په یې میاشتلو کې میاشتلو کې شرابونه څښي جنکۍ ګڼي دا ملک به څه ترقي وکړي دا ملک به ورځ ته ورځ تنزل ته ځي تباهۍ بربادۍ طرف ته به ځي خو بدقسمتي دا ده چې زمونږ سیکه کوټه ده سیکه کوټه پېژنې زمونږ سیکه کوټه ده زمونږ حکمرانان دا د کعبې طوافونه نه کوي دا د پینټاګون طوافونه کوي ځکه دا پاکستان تباه او برباد دی او نن تاسو څه وایئ چې زموږ صدر علي بلوي دی او څه وایئ چې زموږ وزیر اعظم شهباز شریف دی نن زموږ صدر دی او ډېر زموږ وزیر اعظم دی